قدرمنډو لیدونکو کتونکو، دی وخت مونږه په لاهور کې په کریم بلاک کې چې کومه دیره ده، کومه مقبره ده، او په دې کې د ټولو نه غټه خبره دا ده چې دی کې د ارواښاد بدر منیر صاحب سلی دی، د هغې قبر دی. ورسره ورسره نور د فلمی دنیا خلک هم دي، نو کوشش کوو. رحمان ملګری را سره دی او دی به راته چې کوم دی نو د بدر منیر صاحب سلی هم ښایي، او بیا په دې مقبره کې چې د نورو کومو هنرمندانو یا اداکارانو سلی دي، نو هلته به دوام کوو او تاسو ته دغه سلی ښودل غواړو. نو راځئ چې دې مقبرې ته دننه لاړ شو. دی گیټ نه پسې سټاپ کړه. السلام علیکم، زما نوم ملک احمد دی، زه دا پر دیر نه راغلی یم. د دې اجي صاحب د دې ټول دی راغلی وو د بدر صاحب د قبر لا دعا د پاره، نو دې کې مونږ هم شرکت کړی دی او د بدر صاحب ډیر زیات خدمات دي د پښتو ژبې د پاره او ډیر کارونه کړي دي. چې کم وخت نه بدر صاحب وپات شوی دی، نو په دې فلم باندې دنیا باندې یو ډیر لوی زوال هم راغلی دی، نو بس زموږ دغه یو شارټ پیغام. ملګرو، دې وخت کې مونږه د ارواښاد بدر منیر صاحب سلی ته ولاړ یو. څه ملګري د کراچۍ نه راغلي دي د دعا دپاره، او زه د پېښور نه راغلی ما. څه دلته په لاهور کې رحمان چې د تعارف محتاج نه دی، پښتو فلم دی او که پنجابي فلم دی، په دې کې بطور فایټر دی کار کړی دی، او د دې په برکت باندې مونږ نن د بدر صاحب سلی ته ولاړ یو. میلمانه راغلی دي د کراچۍ نه، نو غواړم چې دوی سره لږ غوندې د بدر صاحب پاک لیو څو خبرې وکړم. تاسو چې خپل نوم واخلئ او راغلی د کوم ځینې یې؟ مونږ د کراچۍ نه راغلی یو. زما نوم جان محمد خټک دی، او د کرک ضلع کرک عیسق ضلع کرک عیسق خماری اوسدین کې عیسق خماری زما کلی دی. ها جی ها. او بدر منیر صاحب سلی ته دعا د پاره راغلی؟ او بدر منیر صاحب چې کراچۍ لا راغلو، نو زه په کراچۍ کې پیدا شوی یم او په کراچۍ کې لوی شوی یم. دا به چې کله نو پروګرام ته کراچۍ ته راغلو، نو د سره به زه وم، او دا زما ډیر ښه آشنا و، ډیر ښه سړی و، ملنګ سړی و، او بس د سره به زه وم، او د سره زما ډیره مینه وه. د فلمونه به ما کتلو، او مطلب دا زه چې نن مونږه دغه په سلسلې باندې راغلو، یو ټیلی فلم مونږه جوړو. دلته زمونږه هدایتکار رسول خان صاحب دی چې ما سره په خوا کې ولاړ دی. مونږ دلته چې لاهور ته راورسېدو، نو دا بهی مونږ سره میلاو شو. نو رسول زمونږه هدایتکار صاحب وویلو چې دا ټول پروګرامونه کینسل کړئ، راځئ چې لاړ شو چې د بدر صاحب قبر دوا وکړو، سلام وکړو. هغې د بعد به بیا مونږه پروګرامونه نور کوو. نو مونږ په جمع باندې او ډېرې مینې سره محبت سره مونږ راغلو د بدر صاحب قبر ته، اوس به دوا کوو، او مطلب دا په جمع باندې. او بدر صاحب ډېر ښه سړی و، بدر صاحب به ما سره ګپ لګولو په هغه کې، ما ته به هیرو وې. نو ما به ورته وی چې لالا هیروان خو تاسو وی، زه خو هیرو نه یم. نو بدر صاحب وخندېدو، ما ته به وی هیرو. کله که قبرې ته ور مخامخ شوې، نو هیرو وې. هغه د بدر صاحب خبره وه چې کومې ورځې نه زه د قبرې ته ور مخامخ شوم، او مز دغه هیرو چاپ را باندې جوړ شو، او 16 ټیلی فلمونه ما وکړو رسول خان صاحب هدایتکارۍ په هغه کې. نو هغه ټولو کې زه هیرو یم. شکر الله، ډیره مننه خټک صاحب، ډیره مننه. تاسو د رسول خان صاحب ذکر کوي او چې تاسو د ډرامو هدایتکار نه، چونکی دلته مونږه د بدر صاحب سلی ته دعا د پاره راغلی، نو خبره بده دی کې رسول خان صاحب لګ دی کتونکو سره خپل ځان معرفي کوي. جی السلام علیکم، زه د سوات اوسیدونکی یم. زما نوم رسول خان سواتی دی، یو ډایرکټر هم یم. بل تاسو را سره لاهور کې میلاو شوی، نو زه ډیر زیات خوشاله شوم چې تاسو ما په دې چینلو باندې کتئ. نه زما په زړه غټ ارمان و چې یار تاسو سره زما ملاقات وشي، او په ډیره ښه موقع باندې ملاقات وشي چې بدر صاحب خبر لم راغلی و، هغې ته دوام وشوه. بل دا ټول مرګري ولاړ دی چې څومره مقبره کې څوک مړی دی، هغو دپاره به دوا وکړو. بالکل، او تاسو ډیره مننه رسول خان صاحب. ما سره یو زما ملګری تایر خان ولال. تایر صاحب څه محسوسه وایي؟ تاسو خو په لاهور کې بدر صاحب قبر له پړومبي ځل راغلی. حاجي صاحب، زه خو په اول ځل باندې راغم، او ستاسو ډیره مهرباني چې ستاسو په وجه باندې دا کار وشو. زما خو چونکې فلم دنیا سره تعلق نشته، خو هغه شوق زما د پخوا نه و. نو د بدر منیر صاحب فلمونه به مونږ ډیر کتل، نو دا ډیره د خوشحاله د دغه مقام دی چې یاره مونږ نن چې کوم دی بدر منیر قبر ته راغو، او په شریکه به یو دعا ورته. ډیره مننه. یو بل ملګری د کراچۍ نه راغلی دی، ملګری ستاسو نامه؟ زما نوم سنگی پرهیز دی، د کراچۍ کې پاتې کېږم. یوم د بنو دکه کې یم.
دلته مونږ لا ورته راغلي اوس خپل پیلمونه میلمونه دلته جوړه وو. تاسو سره مې ملاقات وشو اوس په پیلخل بدر صاحب قبر ته مونږ دوا راغلي یو. دوا به ولکه او ډېر ښه سړی و ډېر ښه انسان و لکه ډېره مننه ملګرو. دې وخت کې مونږ چې د چا په برکت د بدر صاحب سلی ته ولاړې و راغلي یو. رحمان د هغه نامه ده چې پښتو فلمونو کې بطور فایټر او ډېر کردارونه کړي دي. رحمان څه محسوسې بدر صاحب سره دې څومره موده کار کړی دی او بدر صاحب څنګه سړی و دا مایک واخلئ. بدر صاحب الله دې سړی سر کو ماں ڈیر کار کرے ڈیر زیاد بے اندازے کار بھی ہو سکے یا عرض ہو گے شو ہوں ماں ڈیر زیاد رالو دے باری پا گیٹ بانے سے ناست ہوں ماں تے وی رحمانہ بچے میں ولی بدر صاحب وی ولی ناستے میں یار ناستے میں کاروبار نشتا ماں تے وی رازا دا ماں سل روپے کنویستے پچاس بپا کی تال در کم او پچاس بپا زوالم نو بیت لما زان سارا پا گاڑی کی چې بیت لم لوکیشن ته لوکیشن باندې شوٹنگ شروع شو بس زه خو ناستو ما چې ما خام پہ کم شو نو پچاس ایمان لدا کی او سلی اصف خان نو واغشت نو ایک سو پچاس ای را کی نو دا واغ انسانو چې دا سر طول عرص آبادو کامیابو دا غ انسانو چې غریبانان لبے چاندے برا گونڈو دے عرص پہ را گونڈو آگی لبے ورکولے پٹے بے ورکولے چا پوڑان دے بے نے ورکولے سوزلے مالم را گونڈا کڑی دا نو اللہ دیو بغی ډیر ښه انسانو. بس ډیر مننه رحمان او ملګرو اوس چې کوم مقصد د پاره راغلی دعا د پاره راغلی نو اجتماعي دعا ټولو ملګرو ته خواسته چې نن به د بدر صاحب د پاره دعاګانې په مانځه کې غواړي او دعا به وکړو د ټول قبرستان د پاره اول د بدر صاحب د پاره بیا د دې کوروالو وفات شوي دي یو څو میاشتې مخکې. الله دې بدر صاحب له په جنت الفردوس کې ځای ورکړي او دا څومره مړي چې په دې قبرستان کې دي په دې کې د نگینہ خانم قبر دے پدی کے دا آغا طالب صاحب قبر دے پدی کے دا ادیب صاحب قبر دے دا شان وسرا نورمم ڈیر ہنرمندان اداکاران وی ٹول دے اللہ پ بہتر جنتن کی ولا مقام مر کی او دا سکم ملگری چھ کراچی نہ راغلی دی او دلیر دے نہ راغلی دی کم چھ لاہور نہ راغلی دی دا یو ملگری دے من دا دیر نہ راغلی دے دی ٹول دے خدا پاک اجر ور کی او ٹول تے میں خواست چھ نند بدر صاحب دے پارا خصوصی کدا چا وس کی یو دو رکعت نفل گنی نے پخپل دعاگانو کی ارو مرویا ساتئی. اللہ دے بہتر جنت نور کی آمین.